طالبانو د پکتیکا او خوست زلزله ځپلو سره د زیاتې مرستې غوښتنه وکړه. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا سرپرست وزیر د پکتیکا او خوست ولایتونو د زلزله ځپلو سیمو لپاره له نړیوالې ټولنې خیریه بنسټونو او له عامو افغانانو د ډیرو مرستو غوښتنه کوي. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت سرپرست په خوست او پکتیکا کې د زلزله ځپلو د راتلونکي په اړه اندېښنه ښيي او له ملي او نړیوالو بنسټونو غواړي چې له دې خلکو سره ډیره مرسته وکړي. د دې وزارت سرپرست قلندر عباد د دوشنبې په ورځ یوې خبري غونډې ته وویل چې د زلزله ځپلو سیمو اوسیدونکي سرپناه د څښاک اوبو او خوراکي توکو ته اړتیا لري. هغه وویل د دې خلکو د ژوند د ښه کېدو لپاره باید مرسته وشي، سرپناه ورته جوړه شي، د څښاک اوبه او خواړه ورته برابر شي. که څه هم اوس له دوی سره عاجلې مرستې شوي، خو زموږ اندېښنه د راتلونکو میاشتو او ژمي په اړه ده چې د دوی سرنوشت به څنګه کیږي. ښاغلی عباد د ملګرو ملتونو په ګډون له ټولو بشري او خیریه بنسټونو غواړي چې د دې خلکو په ځانګړې توګه د ښځو او ماشومانو وضعیت ته پام وکړي. نوموړي زیاته کړه په کومو سیمو کې چې زلزله شوې ده اوس هم د نورو زلزلې د پیښېدو امکان شته او د دې سیمو خلک له خطر سره مخ دي. هغه ویل د ټپیانو او ناروغانو د درملنې لپاره ټول تدابیر نیول شوي دي او هره ورځ درملنه کیږي.